بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدقت يا رب العالمين. مخکې سورۃ رحمان کې مختلفې تذکیرې او نعم ذکر شو. اوس دې نه الله رب العزت یو بل نعمت خپل ذکر کوي او هغه نعمت د الله رب العزت داري چې څوک د الله نه حقیقي یره وکړي یا د چا په زړه کې الله رب العزت خپل یره پیدا کړي، نو دا هم د الله یو لوی نعمت دی. ځکه چې د انسان په زړه کې د الله یره پیدا شي نو دې د ګناه نه ځان بچ ساتي، او چې ګناه نه کوي نو الله ته به نږدې کېږي او د شیطان نه به لرې کېږي، او د دې وجې به الله خوشحالېږي، نو د همیشه دپاره نجات به د ده ذریعه ګرځي، د همیشه دپاره نجات والا ځای به د ده مقام ګرځي. نو الله فرمایي ولمن خافه، او ولمن د هغه چا دپاره خافه چې ویریدو یا یریږي مقام ربه، د مقام د خپل ځان د ولاړې ربه د رب مخې ته جنتان، د هغه دپاره دوه جنتونه دي. یا داسې ووایه ولمن خافه مقام ربه، نو مقام امام ربه هغه څوک چې ویریدو د ولاړې د رب خپل ته د هغې نه ویریده جنتان، د ده دپاره دوه جنتونه دي. یعنی د الله رب العزت نه به یره کې احادیثو کې هم راغلي دي، مختلف طرقو سره راغلي چې سړی د الله رب العزت نه یره کوي نو بندګان بیا د ده نه یره کوي، بیا د بندګان د ده تابع وي. او چې سړی د الله رب العزت نه حیا نه کوي، د الله نه یره نه کوي، نو بس دا کس که بیا ډېر ځان غوسه را غوسه کړي، دا کس که ډېره لوزي را لوزي، خو الله رب العزت د خلکو د زړه نه د دغه دقت وباسي، د دغه ادب او احترام وباسي، د دغه حتی چې بعضو صورتونو کې انسان له غټ نقصان ورکړي چې څوک د الله نه نه یریږي. د دې وجې وایي ولمن خافه مقام ربه جنتان، او هغه څوک چې ویریده الله رب العزت ته د ولاړې نه، نو د ده دپاره څه دي؟ دوه جنتونه دي. بعض مفسرین فرمایي چې په دې آیات کې د مذکوره چې کوم آیات دی په دې کې دا دوه جنتونه د یو کس دپاره دي. نو یو جنت چې دی دا د نیکۍ بدله چې د نیکي کړې ده، انسان مونځو کې اودسو کې بل څو کې بل څو کې، نو چې ده کومه نیکي کړې ده دا د هغې بدله ده د الله رب العزت ورکوي، نو دا یو جنت ته هغې شو. او دویم نمبر جنت چې الله رب العزت دله ورکوي نو ترک معاصي، چې د ګناهونه پرېښي دي، الله د یارې څه پرېښي دي؟ ګناهونه پرېښي دي. ولمن خافه، او هغه څوک چې ویریدو مقام ربه، د مقام د ولاړې ربه د رب مخې ته د هغې نه ویرېده جنتان، د ده دپاره دوه جنتونه دي. نو اصحاب الغار دا په بخاري شریف کې یو حدیث دی، الله دې توفیق راکړي. نو حدیث داسې دی، خلاصه بیانو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې په تیرو امتونو کې یو درې کسه وسوه، په تیرو امتونو کې یو درې بندګانو، او دغه چرته په سفر باندې روانو، په لاره پې باران شو. چې کله باران شو نو دی یو غار کې پناه ونیسله، چې غار کې پناه ونیسله نو هغه باران زول وسیلې ملې وه ګټ راوښویېده، د غار هغه خولې بنده کړه مکمله. اوس بار نه خو څوک دې ویني نه، او ظاهرا واسطې د دنیا ټولې ختمې شو، او صرف یو الله رب العزت پاتې شو. څوک پاتې شو؟ الله رب العزت. نو اوس دا درې وړو خپلو کې صلاح وکړو، یا لږه ګیر خو شو بار، خو هېڅوک زموږ امداد نه شي کولی، خو راځئ خپل یو چې د چا په کوم عمل اعتماد یې هغه الله ته وسیله کوم، چې په کوم عمل هم صحیح
اعتماد نو الله ته وسیله کو نو وی سیدا نو دی یو وی چې خدای پاک او تا ته معلومه ده خدایا تا ته معلومه ده چې زما مور او پلار او بوډاګانو دواړه او زما بچیمو ما بچیلې له شولې نو چې کله براغلم اول به مې چې دی مور او پلار له پی ورکړي هغې به اوس کړي پس د هغې به مې بیا بچو له ورکولې نو هغه په یو ورځ باندې ما چیلې لرې بوتلې وې سرن له زه چې واپس راغلم زما مور او پلار دا ودو شوي نو زه اکه شان د هغې سر ته ودرېدم او هغه د پی او لوښې مې لاس کې نیسلي اګر چې بچو مې چغې مغې ووالې خو ما وی چې مور او پلار مې پی نه ایس کړې نو تاسو له پی نه درکو نو ما وی نو ما والله وی چې ما کله چې دی پی نه ایس کړې دا مور او پلار زما نو بیا به چې دی تاسو ته پی دا نه ملاویږي نو بیا داسې کار وشو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې دغه صاحب بیا وی الله نه سوال وکړه چې یا الله رب العزت زه دغه حالت کې هم تر دې چې سبا روخته سبا روخته نو چې سبا روخته او مور او پلار مې راویښ شو نو ما په غړم باندې پی وسکل او بیا مې په بچو باندې وسکل نو که دا عمل مې تا ته قبول وي نو خدای پاکه څوکه زمونږ نه دا ګټ لرې که چې مونږ ته لار کلوش نو یا ګټ لږ وخوځېده او معمولی رڼا د بار نه ولګېده دویم کس وي چې یا الله رب العزت داسې کار و چې زما د تره لور وه او تا ته معلومه ده چې زما د ټولو نه زیاته خوښه وه او هغه په حسن کې هم لاساني وه ما د هغې نه مطالبه وکړله نو چې ما ته کله مطالبه وکړه هغې راته وي چې 100 دیناره به راکې څومره 100 دیناره به راکې یعنې ځان یې رانه خلاصو په دې طریقه 100 دیناره په هغه ټیم کې ډېر زیات و نو ما یو کال حدیثو کې ګوره داسې راځي ښه مختلف طرق ما درته راځي تاسو به نورم کیدای شي بله طریقو سره اورېدلي خو بخاري شریف چې کوم حدیث دی درته هغه نو الله وایي چې ما یو کال د هغې دپاره څه وکړل مزدوري وکړله او یو کال پس ما 100 دیناره خالص د دغه زنا دپاره راجمع کړه اوس چې زه کله هغې ته نږدې کېدم نو په دغه وخت کې هغې ما ته ووایي چې اتق الله څه راته ووایي اتق الله له ووایه څه راته ووایي اتق الله د الله رب العزت نه ویرېږه زما خو ضرورت دی پیسو ته زما حاجت دی بل څوک نشته ته مې د تره زوی ته زما نه دا مطالبه کې نو چې کله ور نږدې کېدم ما ته چې اوسه پورې مې ځان پاک ساتلی اتق الله د چا نه ویرېږه د الله رب العزت نه نو چې کله یې راته دا ووي زما په زړه کې ستا یره راغلله او ما هغه پیسې م هغې ته پرېښودې او هغې له خواله م ورنلله ما ورته چې د الله د رضا دپاره ما پرېښي نو که خدایا دغه عمل مې تا ته قبول وي نو بیا دا ګټ زمونږ نه لرې که چې لار راته کولو شي نو هغه لار ورته څه شوه هغه ورته څه کولو شو بیا هم وتې نه شو د دریم کس چې دی د الله رب العزت ته لاس اوچت کړي خدای پاکه تا ته پته ده چې زه مالدار او زما سره ډیرو مزدورانو کار کو نو یو مزدور یو رسېدی هغه پیسې زما نه ناغشتې ما دوی چې دا خو کمې دي وایي ما ورله ووایي چې ما خو تا سره خبره په دې کړې که کمې دي که زیاتې دي هغه به دې راته ویلو که نه ما خو تا سره خبره په دې کړې ده وایي هغه خفه شو لاړ چې هغه لاړ نورو مزدورانو له مې پیسې ورکړې د هغه پیسې مې راواغېښتې زما یو شاړه ځمکه وه او په هغې مې څه غله مله واغېښته په هغې کې مې وکرله والله نو هغې د خدای شانو فصل ښه وکړه چې هغې فصل وکړو نو په هغې مې والله ګډې بیزې واغېښتې څاروي مې والله واغېښته هغه څاروي چې دي هغه هم خو ترقي یې کوله تر دې چې غلامان شو وغیره نو په هغې 3-4 کاله تېر شو چې په هغې باندې تېر شو نو دغه مزدور بیا راغی واپس او ما ته یې ویې چې تا سره په پلانکي ټایم کې زما مزدوري پاتې شوې وه زما اوس پیسو ته ډېر سخت ضرورت دی بس هغه چې څونه وي هغه راکړه مزدوري وایي ما ورته وی چې دغه رمه دغه ټوله بوزه دغه چیرې ګړې بیزي او د غلامان ورسره بوزه ما ته چې ما پورې خندا کې داسې حدیث کې راځي ما پورې خندا کې وایي ما ورته چې خندا نه ده داسې کار شو کیسه مې ورته وکړله او دا اوس ټول ستا دي تی بوزه نو هغه ډېر په خوشحالۍ سره غار سو بوتلو نو خدای پاکه دا خو ما خالص ستا د رضا دپاره کړي دي که دا تا ته قبول وي دا مې ستا د یرې کړي دي که تا ته قبول وي نو دا ګټ لري که چې مونږ ته لار کولو شي نو الله رب العزت ورته مکمل لار کولو کړه
دا د څه د وجې چې د الله نه یې یاره کړې وه، د څه د وجې چې د الله رب العزت نه. ولمن خاف مقام ربه جنتان، چې څوک د الله رب العزت نه یره وکړي الله څو جنت ورکوي؟ 2 جنت ورکوي الله رب العزت ترې راله راکړي. ښه ولمن نور بیا مشهور په دې باندې ډېر دغه دی هارون رشید یو پیر خپلې بیبي ته ویلي وو که چېرته زه جنتي نه یم نو ته به ما باندې طلاق کوي، بیا د آیات دلیل وغیره بیا اوس اوږدېږي خبره ګرمیم ده. ولمن خاف او هغه څوک چې ویرېدو د چا نه د الله رب هغه څوک چې ویرېدو مقام ربي د ولاړې د رب العزت خپل نه جنتان د دې لپاره 2 جنت دي. فبأي آلاء ربكما تكذبان، تاسو به د رب په کوم نعمتونو باندې دروغ وایئ؟ ذوات افنان، لکه دا جنتونه به څنګه وي نو ډېرو خاښونو والا دي. څه والا؟ ډېرو شاخونو والا دي. هلکه دا یې ولې وي ډېر؟ نو چې په جنت کې به ایمان ووایه ونی او یا نیغه تلي شاخونه ماخونه به کېنئ یا هم بوټي نو خو دونه خوند نه کوي. الله وایي ګورو شاخونو والا به دا جنت به داسې چې ډېر شاخونه به په دې بوټو کې ګور به بوټي تک شین به نو مزه به کوي. ښه الله دې توفیق راکړي. بیا پکې ټال واچوه ځانګه پکې. فبأي آلاء ربكما تكذبان، په کوم نعمتونو د رب باندې به تاسو دروغ وایئ؟ نو موږ د رب په نعمتونو دروغ نه وایو. الله دې د شکر ادا کولو توفیق را نصیب کړي. بیا الله فرمایي داسې دا 2 جنت به داسې نه ګوري کاکا چې ته وایې چې زمونږ د کلي اجره به وي، داسې ونه وایې چې زمونږ د کلي بیټک به وي، داسې ونه وایې چې زمونږ د کلي څه به وي، یو عام ځای به وي د خان نواب ځای به وي. الله وایي نه، فیهما په دې کې عینان چینی به وي تجریان بهیدونکي، په دې کې به چینی وي بهیدونکي. فبأي آلاء ربكما تكذبان، تاسو په کوم نعمت در رب باندې څه کوئ؟ دروغ وایئ. نو وایئ موږ د رب په نعمتونو دروغ نه وایو، موږ د الله رب العزت شکر ادا کوو. ټول وایي الحمدلله. نو بیا الله رب العزت فرمایي فیها په دې جنت فیهما په دې دواړو جنتونو کې به من کل فاکهة د هر قسمه میوونه وي زوجان جوړه جوړه. هر قسمه میوې به درته الله رب العزت در نصیب کوي او چې څه ته غواړې هغه به پکې الله رب العزت در نصیب کوي. بعضې مفسرینو لیکلي دي وی هلکه یو جنت به د سرو زرو خالص او ټول هر څیز به پکې مثال به طور فرنیچر سامان هر څه دا به د سرو زرو او بل به مکمل د سپینو زرو هر څه به پکې د هغې او یا چې دی به احادیثو کې بعضو کې راځي چې مکمل به دغه د سرو زرو وي. مکمل به د سیه د سرو زرو وي. نو دواړه د سرو زرو الله دې را نصیب کړي. نو بیا به ووینو انشاءالله بیا به درته وایو چې کاکا دا هغه جنت چې موږ درته ویلي وو. الله هم دې په یو ځای بوځي. نو فیهما انشاءالله الله به را نصیب کړي. د خدای نه به غواړو موږ کې کمی دی موږ سوال نه کوو د الله رب العزت نه که هر څونه ګناهګار شو خو کلمه خو الله را نصیب کړې ده که نه. کلمه هم ویلې ده د لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. بس ناقدري مه کوئ، ناشکري مه کوئ، چاته سپک مه ګورئ، هسې نه چې د دې نعمت نه خدای پاک چې دی د زوال طرف ته بوځي چې داسې ونه شي. بس الله اسلام را نصیب کړی دی هر حالت کې چې د خدای شکر ادا کوو الحمدلله. فیهما په دې جنتونو کې به من کل فاکهة د هر قسمه میوونه به وي زوجان څه جوړه جوړه کاکانو. دا وخت به نه وي چې ته به ورته سوچ کې وایي چې دا به هلکه دا به اوس بادرنګ علم نو بیا خو به خټکي نشم خوړی، بیا خو به چې دی پلانکې شي نشم خوړی. الله وایي هر څه پکې پرېږدي خوره. فبأي آلاء ربكما تكذبان، نو په کوم نعمتونو د رب باندې به تاسو دروغ وایئ؟ نو وایئ موږ د رب په نعمتونو باندې دروغ نه وایو. متکئین علی فرش، وکاکا ډډه به دیوالي په څه باندې؟ په فرش باندې، په تخت باندې، په پومونو باندې. بطواینها چې استر د دې من استبرق د ډبل ریحمو به وي. د هغې چې کوم د پاسه یعنې کپړه وي وغیره دا به د سویه د ډبل ریحمو به وي او تا به پې ډډه والي ښه مضبوطه. وجنى الجنتین دان وقرب الجنتین دان. والله رب العزت فرمایي د دې دواړو جنتونو دا میوې به څه وي؟ نږدې به وي. د دواړو جنتونو میوې به څه وي؟ نږدې به وي. که د اکبر باچا د زمانې ډډ پکې پروت دي که نه په ځمکه هغه وایي چې یاره دغه خورم څه خورمه انګور خورم نو بیا خولې له خوا کې راشي دی به دې
ها دا خو مې مثال درکړ نور هلته به چست او چالاک وي هلته به نوجوان وي یو بوډۍ راغله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي ما ته دعا وکړه چې جنت ته لاړ شم څه وایي ورته وایي ما ته دعا وکړه چې څه ته لاړ شم جنت ته لاړ شم رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي وایي بوډېګانې خو به جنت ته نه ځي بوډېګانې به جنت ته نه ځي هغه په ژړا شو وایي بوډېګان ته خو ډېره ښه ژړا ورځي که تاسو ته ښه پته په مرګونو کې بیا وینې ودرېده نو یې پلانکې او ته داسې وي او ته داسې وي چې لږه خوښ وي هغه د پلانکې د لور څه چلو شو د پلانکې د زوی بیا کیسه ختموي او بیا چې لا غورې ورسېد خدای دې بیا خیر کوي بیا پکې دا ګوره چې کومه غورې تشه راله او کومه واپس ډکه راله خو څه پکې نشته منځ کې نو خبره داسې ده چې دغه بوډۍ چې ده نو هغه روانه شوه نو په ژړا شوه رسول الله صلی الله علیه وسلم ورله فرمایي نه دې خوا راشه وایي بوډۍ له به خدای پاک څه ورکړي ځواني به ورکړي لوند د خدایه څه غواړي دوه سترګې نو خدای پاک ورله څه ورکړي ځواني به ورکړي بس کیسه به سمه شي نو الله بیا به څومره لوی طاقت به ورکوي الله رب العزت فرمایي الله دې را نصیب کړي وجنل جنتین دان او دا دواړه جنتونه به میوې د دې بس وي نږدې وي فبأي آلاء ربکما تکذبان نو تاسو د رب په کوم نعمتونو باندې دروغ وایئ نو په اوچت اواز یې وایئ چې موږ د رب په نعمتونو دروغ نه وایو موږ د الله رب العزت شکرګزار بندګان یو الله دې وګرځوي الله دې استقامت په اسلام را نصیب کړي الله رب العزت فرمایي اللہ رب العزت فرمائے فیہن قاصرات الطرف اللہ رب العزت فرمائے حافظات النظر وی په دې جنتونو کې به داسې بیبیانې وي چې حافظات النظر د خپل نظر به حفاظت کوونکي وي کاکا الله به داسې بیبیانې در نصیب کړي هغه به داسې نه وي چې هغه به څښا روانې وي جاړې په روډونو باندې ګرځي هغه به څښا په منې ګرځي نه به د رورو د پلار پته لګي نه به د یوس نه به د غیرت پته لګي او نه به پکې د غیرت څه تقاضا زوی الله رب العزت فرمای فیهن بدی جنتونو کې با قاصرات الطرف دی عربو بد نسل ډیر خیال ساته عربو بد نسل دومره خیال ساتو چې د عربو پازا یعنی په عربو کې د اسونو نسل محفوظ دی او په عربو کې چې د وخانو نسل محفوظ دا ورته پته د دې د مثال په توګه د مردانو مو د غیدانو مو د غی شجرې به وي دا په جندوی دا عربي استینو د دې دا شجره ده د وخانو کې راځي بوختي او ورته ویل شي اوس مونږ چې ورته ولې وایو مونږ ته خو نوره پته نه عرب والا بوختي اوښ به هغې ته وي چې د بوختي نسر پورې د اوښانو نسلونه مغې وي جدا جدا را روانو عرب والا وي چې عربي اوښ ځان لو او دا عجمي اوښان به ځان لو د دې نسل کې میلاف نه دا بیل بیلو بیا بوختي نسر په ړومبې ځل داسې وکړو چې دا دواړه د عجم اوښ او د عربو دا یو ځای کړو نو د هغې نه چې کومه اوښه پیدا شوه بوختي نسر په دنیا بادشاهي کړې ده خو د ده پلار پته نه د بوختي نصر د پلار پته نه لګېده دی چې کله د زنا وغیره یو څه بل څه نه پیدا شوي نو بیا چې هغه بوت سره خوا کې غورځولي وو اچانک چې پیدا شوي هغه غورځولي نو پته یې نه لګېده بیا یې وروسته حکومت کړی دی بلا خو ده چې دا یو ځای کړه نو دغه اوښ ته نسبت کېږي د بوختي په نوم سره ابن سنم دته بوختي نصر دغه ابن سنم چې زوی د سنم یعنی مو پلار یې معلوم نه ابن سنم به ورته وي نو دغه اوښ ته به بوختي اوښ وي نو خبره مې دی کې وه چې د نسل د پاکۍ ډېر لوی کار دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اذا فاتک الحیاء ففعل ما شئت چې کله ستانه حیا لړی شي نو چې څه دې زړه غواړي کوه د مور او پلار ترمنځ رشته د مور او د بچی ترمنځ د پلار او د بچی ترمنځ رشته د څه شي ده د حیا ده بچی کې حیا د پلار اکثر د پلار نه مضبوطی پلار یې کمزوري شوی خو د پلار ډیر خیال ساتي ولې ساتي پسترو کې حیا چې دا زما پلار دی شاګرد د استاد خیال ولې ساتي اکثر ته مضبوطی خو پسترو کې حیا چې دا مې استاد دی مرید د پیر خیال ولې ساتي ځکه کشر د مشر خیال ولې ساتي چې دا نو دا پسترو کې حیا وي خو چې دا حیا لري نو بیا کی سروانه نو د دې وجه خدا داسې بیبیان دي الله خپل صفت بیانوي فیهن قاصرات الطرف چې حافظات النظر بوي او بل تعریف علما کوي فیهن قاصرات الطرف نو حافظات النظر علی الزوج چې دی به صرف په خپل خاون نظر وي بل چاته به نه وي چې د محمدین کاکا به څنګه د پلانکی کاکا به څنګه نه بس خپل خاون باندې به نظر نو د دې وجه فیهن په دې جنت کې قاصرات الطرف ښکته نظر والا بیبیان دي
نو کاکا نظر بخکته ساتي دا د بیبیانو د پارم لازمی ده الله دې توفیق ورکي خدا د سړو د پارم لازمی ده ها صرف د ای د پاره پرده نه د زمو ستاره پارم د نظر پرده ده الله دې توفیق راکړي لم یتمسهن چې نبوي مسکړی دی لرا انسن یو انسان قبلهم وړاندې د دین ولا جان ونسجن فبأي آلاء ربكما تكذبان نو په کوم نعمتونو د رب باندې وتا سو څه کوي دروغ وای نو موږ د رب نعمتونو دروغ نو وایو موږ د رب نعمتونو شکر ادا کوو الله دې توفیق راکړي ها الله فرمای د غبی بیان بسنګ وی کانهن الیاقوت گویا کې دا اسلی یاقوت تی ها والمرجان او مرجان دي بالکل پټ ساتلی شوی دي بالکل صفا دي د لری زینم پړک وای دومره حسن دي بعضی کتابونو کې راځي چې او یا جوړې په بدن پرتی بیام چې وبس کی نو دومره به سپینوالی چې په ماره کې به غوبخ کوي کاکا نو دغه له کوي بدت کنه کأنهن الیاقوت نو زمون استاد مفتی جمعه ګل سیب ډیر لوی الله ولې انسان دی هغه وی ورځ مې دا مسله وکړه نو بیا مې پکې وی چې دا استاد چې کوم بي بیان دا بیا دغه بیا هورو سردارانی ویا بابا را پس راغی وی راته چې استاد پریشاوه کاسه غپ لګي وی ما دې پریشایم دا به سردار ای کنه دنیا کې چې کوم خزي وی ما دې چې مونږ ته دلته یو تیل حال تمراته سردار کأنهن الیاقوت الله وی گویا کی دا یاقوت بوی والمرجان وسبوی مرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان تاسو در رب کم نعمتونو باندې دروغ وای نو وای من در رب نعمتونو باندې دروغ نو وایو الله فرمای هل جزاء الاحسان الا الاحسان نه د بدله د احسان مگر څه شي دا احسان دا نه د بدله د نیکی مگر څه شي دا نیکی دا لکه چې چا در سره نیکی وکړو نو په بدله کې بس کې پړک باور کې نه سبا کې نیکی به کې او چا در سره احسان وکړو نو په بدله کې بس کې احسان به کې کنا هغه ته بچیدین او په خله کې بوله متیازي کې نه احسان به ور سره کې احسان والا معامله به ور سره کې الله دې له توفیق راکړي عرب ولوي الانسان عبد الاحسان انسان د احسان غلام دی الکه خلک وی دا پلانکی به میواله وي د خدا چلو هغه چلو کو خدا چانه سترګو ته مې وکړه دا غرور سترګو ته مې والله وکړه نو احسان دا سکنه ریخه نو د دې د احسان بیات ساتي شیخ سعدی رحمه الله فرمای هغه وی یو استاد او یو شاګرد سوکوا یو استاد او یو شاګرد نو دا استاد په پهلوانه کې ګلستان کې دا استاد یې کې پهلوانه کې نو دا شاګرد دته بلا د سره ډیر زیات نزدېکت او قربت نو دته هر هغه تو خوله په پهلوانه کې چې دا څه به کسرا غواځي دا بکې وې دې چې خو انتها ته ورسېد نو د بادشاه په دربار کې مخکې بادشاه نه معلمان وسه اخوا دي خو نو که ظالم بمو هغه به چې د حدیث په ورته یاد او خو به پوي په قران په سنت هغه ظالم یو څه بل ځان لسیز خو پوي به خو پوي ورته حاصله و دا بنو چې عجیب دور دیدم درین پادشاهی که للو و پنجو همیشد سپاهی نو خبره داسې وه چې هغه بادشاه دربار کې د یو ورځ بادشاه ته وي چې صاحب زه داسې پوی یم اوس داسې رسېدلیم چې زه خپل استاد هم راچولی شم زه خپل استاد هم راچولی شم هغه له ملا لګولی شم نو بادشاهیان غریبانان اوزګار نو څه کارخونه هغوی به دغه مقابلې خلکو له یو څه بل څه شاعرانو به ورتله دربار ته د انعامونه به یې ورکولو یو څه بل څه نو هغه په هغه دا خبره بده ولګېده چې د خپل استاد توهین وکړه د خپل استاد توهین وکړه په هغه دا خبره بده ولګېدله بادشاه هم بادشاه و هغه وی چې هغه دربار مقرر کو ټول خلک یې راوختل د علاقې چې پلانکي شاګرد چې دی هغه استاد له چیلنج ورکړی بس میدان ولګېده چې میدان ولګېده شاګرد څنګه رو دانګل هغه ورته خپل معمولي داسې کړو سړی روغ ورځو شاګرد روغ ورځو چې څنګه روغ ورځو نو بیا دوباره وی سیب ز پوی نشم بادشاہ ته بیا دوباره پدریم ځلې بیا روغ ورځو چې څنګه روغ ورځو نو بادشاہ ته وی هغه ورته چې لکه تا خو ډېرې چغې والې او ته خو ډېر چې دی نو داوی هغه شیخ سعدي رحمت الله علیه مختلفو دغه سره نقل کړی نو هغه ورته سیب وی ما د دنه ګټلې شو زه دنه مضبوط یم هر ګوره راته خولو خو دا دوه درې شي د ځان سره ساتي
شیخ سعدی رحمت الله علیه فرمای وی سعدیه شیرازی پنده مد کمزاد را کمزاد اگر عاقل شود گردن زنت استاد را وی سعدیه ته چې دی فند او نصیحت مکو چاته کما سلتا ک چرته دی چې دی مقام ته ورسید نو بیا بډومبنه گردن چې دی بستا خرابوي او چې د استاد گردن خراب کینو استاد به عزت ته نقصان ورسی خداغه به د آخرت او دنیا ته نقصان ورسی او تبا بشینو سعدیه نو د دې وجه چا در سره احسان وک الله وی هل جزاء الاحسان الا الاحسان نه د بدله د احسان مگر احسان ګوره ابو طالب سے د رسول الله صلی الله علیه وسلم حفاظت کړو اخیری ځن کدنه پر رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته وی چې تر په وخت کې را کلمه وای چې زه صرف د قیامت په ورځ دا ویل شم چې د ماته کلمه ویل ده خو چې د احسان په بدله کې به احسان کی او کنه کې نو کم اس کم معنی به الله دې له توفیق راکړي نو هل جزاء الاحسان الا الاحسان نه د بدله د نیکی مگر نیکی چې څوک در سر نیکی وکي نو دای په بدله کې بس کې نیکی کې الله دې له توفیق راکړي فبأي آلاء ربكما تكذبان نو تاسو در رب کوم نعمتونو بسوای دروغ وای نو تاسو وای موږ در رب نعمتونو دروغ نه وایو موږ در رب د نعمتونو ناشکری نه کوو موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په منلو کی ناشکری نه کوو موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر منو موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل رهبر او رهنما منو الله رب العزت تعالی توفیق راکړي